الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. जनाब सदर मजलिस हाज़ा पीर तरीक़त रहबर शरीअत मंबाउल फ़ुयूज़ वल बरक़ात हज़रतुल अल्लामा मौलाना ज़फ़ीरुल ख़ादिम से मुबारक और दीगर नूर मशाइख़ उलमा तुलबाओ और ददे मसलक और ददे मजहब सरा बल्लड़ के कलको मुखलिसो मुसलमाना लोनो मक्के दंता बाचा से मुबारक यो इल्मी और ज़ौक़ी तक़रीरों को या ज़माना मक्की हज़रत शेख से न इखलास और न मोहब्बत और न मिनी और न अक़ीदत डकी खबरें न तोकड़े ज़सिरफ और सिरफ शल में डकी याद आगे न मक्की मुख्तसरी और सो खबरें न तकों जिदे मजलिस के और मौजूदा नास तो खल्क की अक्सर खलक द पीरई मोरिदई सर ताल्लुक लरुन की खलक दी जिज़मंगा उस्ताद सुपा आम इस्तिलाह की व तमंगा मुरीदान और पीरान वाई इल्मी इस्तिलाह के उलमा वरता इल्म तसव्वुफ वाई नदा से नदा चेदा पीरी मुरीदी और दा तसव्वुफ दागने बाड़े हजरत से बाड़ी तरह में हवालते शुरू को यागने दंत की यौमल पीर से पैदा शुआ शुरू को ना दादा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदुल अरब वल अजम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबुव्वत व सबक़ों का शुरू की लुम्बे सबक तसव्वुफ उलमा वाई अला हदीस तो बुखारी रब्बुल वहय जिक्र कई रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम लागे तफसीली रिवायत तेरी तनज़म हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम लागे माते फरमाए इक़रा मावे मा अना बिक़ारिइन ज़ुलस्तुन के नए हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ज़ख़परी सीने तजुह का और ज़ोर लागा मुहद्दिसीन और उलमा वाई नाज़ुर चीवर का ये कुरान करीम सरा द कुरान करीम द अल्फाज द तफसीर द तर्जमे द माना दागे द मसाइल अलावा यौ
پجبا دا ویلو قابل نرے دا پسترگو دلیدلو قابل نرے دا نقل پا نقل سینہ پا سینہ روان دے اگے علم تا علم تصوف وی دائی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا اول لحظہ کی ورکا یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا ربی کریم قرآن کریم کی پا متعدد زائمی کی وائی دی خلقو تا دری شئینا ورکا یو قرآن کریم ورطو خواہ دے حکمت ورطا ورکا دے تذکیہ ورطا ورکا علماء وی تصوف قرآنی نو علم التذکیہ تصوف اور حدیث کی نو علم الاحسان ذکر رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم نے پختنہ کی مل ایمان مل اسلام ومل احسان احسان پر جواب کی وائی ان تعبد اللہ کأنکا ترا فإن لم تکن فإنہو یرا دا احسان دا سے چھے چھتا دا سے عبادت دا اللہ تعالیٰ کی چھتوائی گویا زا اللہ تعالیٰ بھی کدا سے عبادت نشی کولے دے طاقت نشی لرلے دا سے خام خواہ ہے چھے اللہ تعالیٰ مارگی نو علماء وی علم حصولی دے اس یو سڑے وائی تصوف نشتا آدھی خبرنا خبردار دے زمانگا مسلک علماء وائی امام ربانی رحمت اللہ علیہ فرمائی سوک چے عارف پر تصوف پانے نہ دے دا پا علم کی نابالغ خصوفیاء تصوف گرے صرف دین و ممنہ دے چمنگا اوتاسو دیو پیر سے پا مجلس کی کیے سیدہ داد برکت والا مجلس دے دین بخیر و برکت اڑی تدین احسانات پزان سر اڑی دین بخاری جولائی نزے دادا سے خلق لی دادائی سر اسی ناستی والا اسی تعلق والا اسی رابطی والا اسی خبر والا امام اللہ تعالی خواب و خاکستر و نامراد نبری گلی اگر تو اللہ پاک حصہ ورگائے لیکن سوچ طالب تا تصوف دے اگر بس چک گئے اگر پدر دین شریک و خیال سا اولا اگر پا ادب تخبر شیخ گئے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے عبداللہ ابن عباس سے براغے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم نے پختنہ کرے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کور کی نشتہ جماعت کی نشتہ کور کی رہے مبارک حضرت عبداللہ ابن عباس سے داد سے نہ کہے چی کور طور پسی سوال جواب کہے یا وقت دروازہ ہوئی یا ختم تو ہوئی چی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سر بیکار دے بلکہ مبارک انتظار کہے کی نہیں کم وقت چی دراوتر رسول اللہ مبارک دے آگا وقت صبر کہے انتظار کے ناس دے کلچ رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم باہر تراؤزی دیوتو ایک قربان دے مسئلے مختلف طرح آئے علماء دا تصوف وائی دا تصوف طالبان نے سبق وائی کہے پل پیرا و مرشد تبا دروازہ نوے اگر تبا دلینا آواز دے کے داغت راوتو وقت بگوری داغت عبادت وقت بگوری داغت ملاقات وقت بگوری اخی تبا انتظار کے داغت سخت پزان تیرے نفس پلان دے کے تصوف لوگ بے مقصد دارے چستا کی دے نفس تابداری ختمش نڑمبائی تبا دخبر شیخ معلام کی روسی دوئے نمبر خبریں چکے داس خبریں میں اخبر مرشد سرکے لا ترفعو اصواتکم فوق صوت النبی آواز چے سکا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بذات اقدس والے آواز پر تکول بندو داسی مرید تم عدب لے مرید بدوم را تیزی خبری دخبر پیر مخ کے نکائی چی داخبانی آواز پر تشکر داسی خبری بنے کئی چی دا پیر زرطر پہ درد رسی دیو جنانوار محمدیہ وائی طریقے محمدیہ یو شرحا وائی چخبل پینا و مرشد دابد اللہ پاک کامل ولی منے دا اللہ پاک
کامل ولی اللہ بے کسرت راغل چې دا به ولی او که ولی بنئ ځان ته په خپل مسلک او په خپل مسیر او په خپل تصوف کې ځان ته یو لوی خنډ پیدا کړ کلونه به تېر شي خو دا لاره به هواره نه کړي کولی دې ته به لاره نه شي دا نقصان به نه نو ښه وایي چې اکثر بیبي د پیر نه دا فیض نشي اخیستی ځکه هغه وایي دا خو زما یو خاوند دی پلار اکثر د پیر نه فیض نشي اخیستی هغه وایي کار څومره لوی دی دا خو زما زوی زوی اکثر د پلار نه د فیض نشي اخیستی وایي دا کار څومره لوی سړی دی زما پلار خادم خدمت کوي خدای اکثر خدمت کوي او فیض وانخلي ولې د ده نه داسې یو کار وشي چې د پیر زړه ته پرې درد ورسېږي اظهار نه کړي خو درد ته ورته ورسېږي چې درد ته ورته ورسېږي نو هغه ته نقصان میلاو شي نو اول په خپل نیت کې سالکان دا تصفیه راولي زما نیت دا دی چې دا زه د خپل مرشد سره بیعت کوم دا د الله د رضا لپاره کوم دا زما مرشد دا د الله پاک ولی دی دا الله پاک نازولی دی دا الله پاک د مرتبې او د منقبت مالک ګرځولی دی د ده په برکت به الله پاک ما ته خپل محبت او خپل مسیر راکړي دا اولنی قدم دویم قدم کې کم سالک چې هغه سلوک کوي او دا عقیده کې فرق راشي امام ربانی رحمت الله علیه فرمایي چې عقیده د اهل سنتنا یو انچ اخوا شوا یا دی خوا شوا دا ناقص دی او دی به داسې ناقصي چې دی به خلکو ته نقصان ورسوي خپل نقصان یې څه کې خلک به نقصان دی نو عقیده به صالحه وساتي دریم نمبر کم ارشادات چې ورته د خپل پیر نه ملاویږي ورته وایي ذکر وکړې ورته وایي لمونځ وکړې ورته وایي تلاوت وکړې ورته وایي دا وظیفه به دومره کوې کې د هغې خبرو به پابند اوسېږي موږ او تاسو اکثر سالکان شو خو ټول کار مو صرف د جمعې ورځې صحبت نه پرېښودلی نه داسې کار به نه کې د خپل مرشد نه به ځان سره د ځان لپاره د خوارۍ یو ذریعه وکړي مبارک صاحب رحمت الله علیه یو پیرا په باړې دربار کې د مولانا صاحب مبارک په عرس کې سالکانو ته ویل چې سالکانو ټول کار په موږ باندې مه راړوئ موږ هم څه ناسته ته پرېږدئ څه مزل به کوو او ځان سره اوسه ناسه حصه د دلته نه وړئ او عمل کوئ د تصوف په خبر باندې نو سالک ته پکار نه دی چې سالک کم از کم خپلې مراقبې خپل نه په اثبات هغه اذکار چې د مرشد نه ورته ملاوېږي که ټول نشي کولی نو څه حصه خو چې کوي څه حصه کې خو ځان شریک ساتي امام ربانی رحمت الله علیه یو بل مسلک ذکر کوي دو قسمه سالکان یو داسې سالک دی چې هغه الله تعالی ته محبوب دی د هغه نیت خپل پیر او مرشد ته ډېر مخلص دی او ډېر پاک دی د هغه دا محبت پر خپل پیر باندې دومره غالب وګرځېږي چې دا مرید په مرتبې د مراد بدل شي دا پیر صاحب بیا دا کوشش کوي چې دا مرید د ما سره اوسېږي دا د زما نه خواله نه شي چې دا زما نه خواله نه شي دا مرید نه دا اوس د پیر مراد دی دی که تصوف په کار کې کار کوي او که نه کوي د ده مرتبه به د خپل پیر د مقام سره یو شان روانوي مثل به کوي بلکې امام رباني صاحب وایي کله کله داسې شوي دي مرادات د خپل پیر د مقام نه وړاندې دي خو کله کله دا سړی موریدي چې مرید به بیا کسب د تصوف کوي چې کسب د تصوف شروع کړي نو دی به خپل منزل مقصود ته ورسېږي
زمانگا استاذ منزل مقصود پا تصوف کی دارے چھ اللہ دی زمانگا استاذنا زمان پنے کلو کارنو او پا عبادات و راضی ہو گرسی او من تر اللہ دورا طاقت و توفیق راگی چھ من لالا پاک کو فیصلو بانی راضی ہو گرسی کو داس راضی لیکن کشف المحجوب والا چوائی سالک بزان داسی ہو گرزی دا اللہ کو مخی دا اللہ دا فیصلو کو مخی چھ سب فیصلہ پی اللہ را لیگی دے موئی اللہ تب پی راضی زب پی خوشحال ہے ماں او دا خپل پیر مخی بزان داسی ہو گرزی چھ دا پیر وصر سکئی کم طرف تے آئے اے با اڑیگی لکہ یو مڑے چی با تختبانی پروت دے ہو یو غاصب لگیا دے ہو غسل والا ورکائی نو دا غاصب خوخل گرمو گئی لامبائی کپا یخو بو بانی لامبائی کسر غسل ورکائی کنا ٹیم پہ دے رہی کسر کا کار وسر رکائی دا دی غاصب خوخل نو سالکان بزان خود بھی توس پارے دا یوا منظر و مقصود دا بدا اللہ پاک رضاو کرزوئے او منظر و مقصود دا بدا اللہ پاک پر سلومانی خبر زان خوشانه گرزوئے دا زمانگا استاذ المسلک او زمانگا استاذ التصوف دا اصل منبارا اللہ پاک دی منگا استاذ دا قدیمانی دا عمل پر توفیق راکی دا جامعات او دا مدرسہ دا داسی مدرسہ دا لیکن زمانگا استاذ بچو تا علم ظاہر ملاویگی علم باطن ملاویگی دیلا کی چلی چوک مناتاو شدنے قاری سے کمی ہوئے نظرت میں دردو کا حضرت شیخ سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ پدیلا رکشو کے منصر ڈیرو گر زیدلو یودا سے مدرسی تزائی پیدا کو چھ باچا سے وہ پکی زم پکی خادم سے بچیم پکی او پدے کے ناظرین واخلے تر افتاح تر کور سا پوری سجنہ روان او دا سی بے لیکے بیو سڑے ناس تے مزان تے لیکل گئے ماہاں نلیکل بکائی سالا نلیکل بکائی بلکس بناس تے غبنا طول مسئلینی کی لیکے بدا مناظرین پرسونا روان دا بزمون دا اہل سنتو او دا تصوف دا سالکان و دا سیفیان یو عظیم بچا دیرو کرسی دو مبارک یو زیدہ بلسا دیسی تم چنام اس کو قاری سے موضوع صرف یعنی کچھ لازم کو دیر خرق و قدیبہ بادی دیر و اخبار راش نما چو قتل دینا لیتا چھ حضرت سے مبارک ننتا سنے لیکن اگر مقصد رو شروع شو اگی سے روڑو رنگ روڑو اللہ دیو کی چدا جامعہ دا اگر فکر موافق کرسی اللہ دیو کی چدا جامعہ دا اگر نظر موافق کرسی ندیب بانیان ندیب خادمان ندیب مدرسان ندیب طالبان دا دی اللہ تعالیٰ مخلصان و گرزائی زمانہ کسو شوخی شوی سبیہ نبینا نشیوی لاغی عفو غارب وما علی الا البلاغ المبین وآخر دعوانا